بسم الله الرحمن الرحیم. راځو ورډ پروګرام ته د تقریبا د ورډ پروګرام څلورم درس کې تر پایله مینو پر رسیدلی. په پایل نو کې تیر روز مکمله ویلې وه، فقط په پایل نو کې څه پاته ول؟ پرنټ پاته و. صحیح سو. نن به راځو په هغه پرنټ به مکمله خبرې کوو. پرنټ کې څه دي؟ اوس راځو را خلاصو ورډ پروګرام. له ورډ پروګرام څخه وروسته زه راځم دلته لیکنه کوم، مساوي آر ان ډي لیکم، قوس شروع، او دلته مثال دومره لیکنه کوم. د لیکنې څخه وروسته انټر، له انټر څخه به وروسته تاسو دومره لیکنه ولیکل سي، او صفحې سایز به زه درته نورماله حالت کوم، سم درته معلوم چې اوس خو معلومیږي انشاءالله. ښه، راځو فایل مینو ته. فایل مینو باندې کلیک کړئ. څه کله وکړئ تقریبا تر ټولو میلې وه، فقط څه پاته و؟ پرنټ پاته و. اوس په پرنټ باندې کلیک وکړه. له هغه وروسته موږ ته څه راخلاصېږي؟ دا د پرنټ پریویو په نامه یادېږي دا صفحه. صحیح سو. اوس دا کوم شی چې ته پرنټروې هغه دلته درته ښیي. اوس څومره صفحه کې؟ اوله ګوره دوجه کې درته ښیي. له دغو بټنونه کولی شي مثال دوهمه صفحه، دریمه صفحه، څلورمه صفحه، پنځمه صفحه، داسې څه رقم کې راولې. سر خو خلاص انشاءالله. اوس دغه بیرته کولی شي سټ هم به مثال دوهمې صفحې ته اولې صفحې ته یې راولې. او بل په دغو ځای کې موږ ګوره کولی شي مثال د صفحه راته رانږدې کړو، بیرته یې لرې کړو. سر خو خلاص و. له هغو وروسته راځو په پرنټ باندې غږېږو. اوس دلته موږ ته لیکلې پرنټ. اوس دا څو صفحې دي؟ اووه صفحې دي. اووه صفحې دي. اوس څو مثال پرنټ کې نو دلته که چېرته تاسو سره پرنټر وصله، فقط پرنټ به کلیک وکړئ. له پرنټ څخه به وروسته تاسو صفحې سره کولی شي پرنټ به روان شي، خو څو دا مکملې صفحې به پرنټ شي. خو دلته بیا درته وایي چې څو کافیانې غواړئ، کافیانې به درته نشته. که مثال دې دی اووه صفحې چپټر، اتلس صفحې چپټر دې ګوره لیکلی ده. اوس ورته وایي چې دا څو شاګردانو ته ویشم؟ ورته پنځو شاګردانو ته یې ورویشم. نو دلته باید څو ورته نشته کې؟ اوس به څو کافیان درته وباسي؟ پنځه چپټره به درته جوړ کړي. نه، یو چپټر ده که نه؟ د دې نه به څو کافیان جوړ شي؟ پنځه وارې به دا یو چپټر درته چاپ کړي. سره هم خلاص انشاءالله. اوس پوه شوئ؟ اوس دا ترجمات خو وکړو. له هغو وروسته بیا له کوم پرنټره ته هغه پرنټ موږ د ادارې سیده ګورئ دغه پرنټر دا ورسره واصلې. صحیح سو. له هغو وروسته بیا کولی شي مثال هر یو د تا پرنټر و، مثال ون نوټ، مایکروسافټ ګوره دا پرنټر ټو پی ډي اف، هر یو د پرنټر نوم و تاسو به د پرنټر نوم ته ګورئ. هغه څنګه دلته د کیبل لکه دا څنګه چې موږ موبایل او هغه وصل او کیبورډ چې کله دې وصل کړو نو تاسو به مای کمپیوټر ته اتوماتیک راسئ. صحیح سو. مای کمپیوټر هم کله سره خلاص کړو دلته لکه څنګه چې موږ سی ډي ور واچوو اتوماتیک د پرنټر سیټ اپ راځي. په هغو به کلیک کوئ نو خپله چې نیکسټ نه کې انسټال دغه شیان درته راځي. په هغو هم سر خلاص ده، په انسټالیشن کې کوم مشکل نه لرئ. نو هغه به انسټال شي. کله چې ختم شو له هغو وروسته تاسو ته پرنټر اتوماتیک یوه صفحه پرنټروي، خپله د خپل معلومات خپل ډیټیل. صحیح سو. تاسو مثال لارښوونه پرې غوره کړئ، داسې نه چې پرې غوره داسې دا مو چې پرنټ کړل. اوله څنګه په کمپیوټر وصل شي اتوماتیک یوه صفحه درته باسي. صحیح سو. له هغو وروسته بیا تاسو راځئ هغه نوم به ورته انتخابوئ، او له هغو بیا راځو دلته سیټینګ ته سره راشئ. اوس څو صفحې؟ اوس موږ څو صفحې خط لرو؟ اتلس صفحې خط لرو. څو صفحې پرنټروئ؟ پرنټ آل پیج څنګه کوي؟ ټولې صفحې. او پرنټ سلیکشن کونج انتخاب کړی. اوس غیر فعاله ده. زه بیرته راځم صفحې ته ورته چې فقط دا کونج چې ما انتخاب کړی دا جای پرنټروم. فایل ته راسئ. له فایل څخه وروسته پرنټ د پرنټ شارټکټ څه ده؟ کنټرول پی ده. اوس ګورئ بیا دلته راسئ سلیکشن به فعاله شوی که نه ده فعاله شوی؟ صحیح سو. پرنټ کارن پیج څه کار کوي؟ دا هم ټول په ورپاټ کې ویلي ول. اوس ګورئ زه ښه شاباس. اوس ګوره زه په څومره صفحه کې ولاړ یم. که غواړئ چې فقط دا نمه پرنټ شي نورو صفحو دې کار نه لري نو بیا به راځئ کرنټ پیج څخه به استفاده کوئ. سر هم خلاص شو انشاءالله. بل کسټوم پرنټ. کسټوم پرنټ کې زه کلیک کوم ګوره دلته اتوماتیک هم لیکلی شي دلته. صحیح سو. که دلته ورته انتخاب کړي کسټوم ګوره اتوماتیک کرسر به چیرې ولاړ شي؟ دلته را اکران نه را. اوس به دلته ورته لیکي چې مثال له څو نه تر څو پورې پرنټوي. زه دلته ورته لیکم چې له اول څخه نیولې تر څومه پرنټروم تر پنځمه. دا د ډاش علامه څه ده؟ د تر معنا ورکوي. مثال له یو څخه تر پنځو پورې. صحیح سو. خو که بیا وایي چې نه زه مشخص کومه نقطه ورکول لسمه پرنټ که، نقطه دولسمه پرنټ که، نقطه څومه پرنټ که پنځلسمه، او نقطه اتلسمه پرنټ که. سره خلاصو. دا بیا څه رقم کوي؟ مشخص کوي. یا بیخي له اول له سره زه د داش علامه نه ورکومه، ورته اوله یوه نقطه پنځمه نقطه لسمه نقطه پنځلسمه. دا صفحې مې په دې چپټر کې په کار دي، نورې مې نه دي په کار. په نورو کار نه لري، فقط دا درته بس. صحیح سو. بل له هغو وروسته دلته لاندې لرو ګورئ پرنټ ډاکومنټ انفو.
انفو خو موږ په دغه ځای کې یو څه وویله او کوم معلومات چې تا په انفو کې لیکلي که غواړې چې دغه چاپ سي نو بیا به راځې پرنټ له پرنټ څخه به وروسته ډاکومنټ ته راځې کله چې مثال ګوره دلته کلیک وکړو له هغه وروسته پرنټ ډاکومنټ لرو او دا نور لاندې شیان چې دي تر اوسه پورې تاسو نه دی ویلي لیسټ اف مارکاپ نه دی ویلی مثال آټو ټکس انټر صحیح سو نو داسې انشاءالله وایي بیا خپل انصار خلاصېږي فقط دلته ډاکومنټ انفو باندې کار وکړئ له هغه بعد بیا only print wood 8 page and A1 page wood او wood A1 څه ته ویل کېږي wood او A1 اوس راځو wood talk A1 جفت صحیح سو که غواړئ چې مثال اوس دغه ته نمبر هم ورکړئ مثال فقط هغه اولې جفتې صفحې پرنټ کړئ یا مثال فقط که غواړئ چې شتاک صفحې پرنټ کړئ نو بیا به راځئ دلته به پرنټ اوډ آن A1 پیج ورته انتخابوئ اوس که پرنټ آن A1 اوډ ورته انتخاب کړئ نو فقط اتاک صفحې درته باسي او که اوډ ورته A1 ورته انتخاب کړئ نو بیا به کومې صفحې جفتې صفحې به درته باسي سر هم خلاص و مثال نورلا وایي زه دغه صفحه چې ده دا هم راسته مخ دی و هم دی چپای اوس 18 صفحې لیکلی که دا یو وارې پرنټ په ووږي 18 صفحې به پرنټ راوباسي خدای به یو چال ورسره وکړي هلته به چې اوډ ورته انتخاب کړي اوډ یې ورته انتخاب کړي فقط چې به را پرنټ کړي تاق صفحې به را پرنټ کړي کله چې تاق را پرنټ کړي د کومې صفحې له پرنټر راوسي اوس دا خو یې پرنټ سوی دا درته چیر واچوي سرچپه به ورواچوي نو هلته به چې ورته انتخاب کړي A1 به ورته انتخاب کړي په بله خوا به یې چپه راوباسي صحیح سو داسې هم او اوس خو داسې که وګورئ مثال د یوه صفحه داسې راووتله له هغې وروسته بیا څه رقم که غواړئ چې بله شی راکړو نو بېرته سرچپه کړو هم کار کوي داسې به یې پرنټوئ دواړه مخه صحیح سو او بعضې ګورئ په دغه ځای کې له هغه وروسته بیا په دغه ځای کې پرنټ وان ساید لرو دا په دغو پرنټرونه کار نه کوي بعضې پرنټرونه اوس ډېر کم پیدا کړي هغه هم په ډېره غټه غټه دفترو کې یي صحیح سو هغسې دا ګوره په دغه ځای کې درته وایي پرنټ وان ساید او دلته درته وایي مثال دواړه سایده فقط دلته دا ورته انتخاب کړه دا ورته انتخاب کړو دواړه طرفه اتوماتیک درته ښکوي دا نه غواړي چې مثال ته یو خوا راوباسه بیا سرچپه ور واچوه اتوماتیک یې دواړه خواوې درته چاپ کوي صحیح سو خو هغه پرنټران اوس دلته نشته هغه ډېر قیمته بیه سره خرڅېږي بل راځو کلیټډ منظمې که غیر منظمې اوس موږ څو کاپیانې ورکړي دي 5 کاپیانې کلیټډ منظمې وباسي که انکلیټ غیر منظمې څه رقم وباسي اوس راځو کلیټډ که ورته انتخاب منظمې وباسي څنګه یې منظم باسي له اولې صفحې به شروع شي تر 18 به یو وارې ټول چپټر پرنټ شي بیا به له سره شروع شي تر اخره پورې بیا به له سره شروع شي تر اخره پورې هم تر اخره شي تر هغوی 5 کاپیان نه یې پوره کړی خو که انکلیټډ ورته انتخاب وي اوله صفحه به 5 وارې درته پرنټروي ولې ځکه څو کاپیان دې ورکړی 5 کاپیان دې ورکړی دوهمه درېیمه داسې به هر یو 5 درته چاپوي بیا به تاسو یوه یوه رکعت ځان ته کوئ یعنې چپټر به ځینې جوړوي که کلیټډ ورته انتخاب منظم په دې خو سر خلاص و بل راځو اورینټیشن د پورټریټ او لنډسکیپ صفحه څه رقم ده عمودي ده پورټریټ ده غواړئ چې لنډسکیپ چې لنډسکیپ باندې کلیک وکړو ګوره درته لنډسکیپ شو صحیح سو له هغو وروسته د صفحې سایز کوم یو دلته راځه دا بېرته ورته انتخاب کړه دا پورټریټ دا کومه سي دا ورته یې پورټریټ کړه پورټریټ سو له هغو وروسته دلته راځو صفحه یې کومې لیټر یې لېږلې مثال ای پورې کومه صفحه اوس زیاتې صفحې دي مثال ای پور زیاته استفاده کول صفحې هم یو ورځ درته معرفي کړی او کومه صفحه ده ای 3 ده شاباس له هغو وروسته راځو د مارجین حاشیه ورته ګوره اوس دا مارجین حاشیه ته اوس ګورئ بیخي زیاته ده غواړئ چې مثال دا ورته کمه کړئ تر دې هم زیاته کړئ نو دلته به ګورئ کلیک وکړئ له کلیک څخه به وروسته تاسو وایئ مثال لاست کسټوم سیټینګ باندې کلیک وکړئ اوس یو څه زیاته کړه او که چېرته مثال وایئ چې نه نارمل دی دا نارمل راولي او که چېرته وایئ چې نه نیرو دی یعنې بیخي ډېره کمه که یو شی نه جایدل په صفحه کې تاسو نیر ورته انتخابوئ اوس ګوره بیخي ډېر شی جایږي صحیح سو او یا غواړئ چې مثال ویډیو کې یعنې زیاته کړئ بیخي ډېره زیاته شوله صحیح سو بل ون پیج فیر شیټ که چېرته مثال تاسو یو کارت ډیزاین کړی مثال راځو دا مکمله ختمومه دا مثال ختم کړل له هغې وروسته راځو دلته یو کارت ډیزاین کوئ هر شی چې جوړوئ خو زه مثال راځم دلته فقط یو شیپ جوړوم مثال دا شیپ ده اوس دغه شیپ مې جوړ کړ اوس دا موږ ته په څو صفحو کې پرنټر کنټرول پی پریس کړم له کنټرول پی څخه وروسته ګورئ موږ ته دا په څو یو په یوه صفحه کې راته پرنټروي که نه نو دلته به زه بېرته دا ورته نارمال کړم چې سم ښکاره شي اوس ګوره دا به یو خواته بېرته راولم
اوس راځم کنټرول پی د کنټرول پی څخه وروسته دا په بسته صفحه کې څو راته پرنټروي یو واره ځکه وان پیج پیر شیټ ورته انتخاب ده که غواړئ چې مثال دغه په یوه صفحه کې څو واره پرنټ کړي ځکه چې کوچنی ده نو بیا به راځي مثال څو واره 2 واره 4 واره یا مثال 8 واره هر څو واره چې ورته انتخابوو دلته ورته انتخاب که تر 14 واره انتخابولی شي نو دا به په یوه صفحه کې څو واره درته پرنټروي 14 واره سره مو خلاص انشاءالله بل اول ویني اوس دا درته ونیسي تاسو یو شی جوړوئ که سرټیفیکیټ جوړوئ که حاضري جوړوئ که هر شی جوړوئ درې شیان به په نظر کې نیسئ څه شی اول اورینټیشن هغه به ګوري چې مثال یو څوک درکړي اوس دا پرچه درکړه چې دلته اوس یو حاضري ده دا راته جوړه کړه نو ته باید داسې ورته ګورې چې دا پورټریټ جوړ شوی که لنډسکیپ پورټریټ او لنډسکیپ خو پېژنئ افقي او مودي نو اوس به تاسو ورته ګورئ چې دا خو لنډسکیپ ده نو دا تاسو بیا راځئ دلته ورته چې دا څه ښکال لنډسکیپ که سره مو خلاص و بل په کومه صفحه کې جوړ شوی داسې نه چې تاسو اترې چا نیولې چې دا شی راته جوړ کړه تا یې فور یا لیټر ورته انتخاب کړی اول خپله کمپیوټر کومه یوه صفحه انتخابوئ لیټر تاسو ورته راځئ پور کوئ به یې ترې کوئ هر یو انس ورته انتخابولی دا دوهمه مونوګراف لپاره یې پور ده ښه له وروسته مارجین دا سرټیفیکیټ بعضې ډېر ډیزاین کې شوی هغه نه جایږي یا مثال بعضې حاضریانې دلته د میاشتنۍ حاضري جوړوي مثال د موږ تاسو نومان خو ډېر واړه واړه یي که نه مثال محمد علي خان دا یو نوم نو هغسې دا په هغه وړه خانه کې نه جایږي هغو لپاره بیا څه نسي نیرو ورته نیسي ځکه که چېرته نوم ته کوچنی هغه ورکړو بیا هغه مثال نوم نه جایږي که لږ غټه ورکړو بیا هغه د حاضرۍ جای نه جایږي نو دا بیا څه ورته نیسي نیرو اول څه دا نارمال ورته نیسي که نارمال کار ورنه کړو بیا نیرو کوي ورته صحیح شو مخته ځو که بس ده سبا به پیج سټاپ وایي پیج سټاپ باندې کلیک وکړئ هغه وروسته مرجین وایي او پیپر وایي دې به انشاءالله سبا وایي صحیح شو مشکل خو نشته ته دی کوم سوال پوښتنه هم نه لرئ نو تر راتلونکي درس پورې بیا ښې چارې او ښه وخت ولرئ